جوړ د وطن تزه فغان او پدې خپښوي زړګی رضا کې رات ویل او فغان خپښوي د ازادۍ زیر مې وکړ په وطن خپښوي د خوار زارو نسل ورغله اول ترګشته بیا د وطن په غلیمانو یا وسره خپښوي چې دا ظلمونه چې تمونه ټول ایره ایره شي بیا به زما د خوب وطن قصه یې لخوږه شي.